دادی یو نیمی میاشتې ماشوم چې جاړې څنګه آواز کوي، د دې په ګیډه کې چې دردي څنګه آواز کوي، بیا چې مور په کلار کلار وهي څنګه آواز کوي، او چې اکثر مور غوسه شي سپېړه ورکي بیا څنګه آواز کوي، او چې تیز تیز ژاړي نو بیا دمې دي بافي مور وله په دې غاړه کې چوشنی اچولي نو چوشنی وله په خوله کې ورکي او څنګه پرا کلار شي. خو دوه خبرې درته کوم دي، یو چې کله زه ماشوم جوړوم په دې وخت کې به نه خاندې نه به لاسونه پړکوئ، ستاسو لاسونه پړکار او خندا به لزه ومنم چې زه ماشوم کله کلار کوم د هغې نه پس په مطلب بیا یو داد راکوئ چې ځکه چې ریکارډنګ کېږي چې ستاسو لاسونه پړکاره شي. ښه دا د یوې نیمې میاشتې ماشوم No, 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 no,